গ্রাম লিডিংকো, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। পো থির দার্স কি মুঙ্গা তকরিবান পো ফাইল ট্যাব কি পো ব্রেন কি পে সেটআপ কি তকরিবান হেডার ফুটার পরে ওসে খবর কড়ে বে চ মুঙ্গ পদি খবর ও কড়ে চিদা হেডার ফুটার খপল দ শীট দ পারা সঙ্গে জুড়ো দ পেজ দ পারা আও দা লোগো গানো ও দা নুরিন ওয়ান নম লিখলি یو شی دغل د غواړم اضافه یو خبره وکم چې هغه دا دی بعض ځایونو کې که تاسو کتلي مثلا دغه اسلامي چې لیکل شوی دی یا افغانستان چې لیکل شوی دا لږ داسې اوږد لیکل خلک یې لیکي که نه لږ ځای زیات نه شي دغه څنګه کېږي که تاسو هم څوک پوښتنه ونه کړي دا د کیبورډ نه کېږي دا د اکسل مربوط نه کېږي خو غواړم تاسو سره دغه هم ذکر کړم نو لازم کسټم هیډر ته کېدای شي تاسو ته معلومات هم وسي دا موضوع لکه دا اوس ګور د افغانستان لیکلی دا فاصله لږ زیاتوم داسې دا سیند داسې کاش غوندې شي نه شي صحیح شوه دې دپاره چې کله تاسو کومه ژبه کې دا لیکلی هماغه ژبه هغه راوړی او دلته به دا کیبورډ نه به کنټرول جی ونیسئ وبښئ شفټ جی وبښئ کنټرول جی نه دی شفټ او جی بټنه یو جی ده یو جی ده صحیح ده جی بټنه به ووهئ ګورئ هغه څه شو لږ ځره کټ شو یا مثلا دا اسلامي غواړم داسې لږ ځره اوږد ولیکم چې بعض ځایونه خلک وایي دا ځای دې لږ ډېر ونیسي دا اسلامي دغه ځای کې زه راځم درېږم خو بې ځای ځای کې به نه درېږئ صحیح ځای کې ګوره اوس داسې چې څومره دا ځای غټ کې فرق نه کوي اسلامي لغت نه خرابېږي نو دا فقط دې دپاره چې زیاتره ځایونو کې کېدای شي څوک نه پوښتنه کوي چې ورور دغه سین لږ ځره غټ ولیکه دا څنګه کېږي دا هم په دې خاطر تاسو ته وویلې نو اوس تاسو وګورئ اوکې کلکې هغه به لږ ځره غټ راغلی تاسو ګورئ دونه غټم نه دی په کار چې څومره مادل ته جوړ کړم اندازه باندې پاتې شو بله خبر دا ده ګوره هیډر کې مونږ خبرې وکړې فوټر کې مونږ خبرې وکړې هیډر صفحې سر تور کېږي فوټر لاندې برخه هیډر کې ټول شیان په باره کې مونږ خبرې وکړې که چیرې لوګو راوړي لیکل کې تصویر راوړي هغه وړه کې غټی او دام ویلو چې دا نه دي دا تیار جوړ شوي فوټرې دي مثلا دا چې تیار جوړ شوي هیډر دي چې که ستاسو خوښې دا واخلي دا مغستی شي او که خپل په طبیعت جوړی کسټم هیډر ته به راځئ نو فوټر کې مونږ ګوره خپل ایمیل ادرس واچو ټلیفون نمبر مو واچو دا هم کار مو کوو د نه لاندې ګوري بعضې اپشنې دلته لیکل شوي دي بعضې اپشنې څه شی دي لیکلي دي چې اول اپشن دا ده چې لیکلي ډفرنټ اوډ ان ایون دا په دې معنی چې دا هیډر فوټر نه دی هیډر فوټر دا لیکل چې مونږ کړي که چیرې تاسو غواړئ چې تاق او جفت صفو کې یعنی دا هیډر فوټر متفاوت اوسي تاق صفو ته هیډر فوټر ورکي جفت ته ورنکي یا جفت هیډر فوټر ورکي تاق ته ورنکي نو بیا ودا تاسو انتخاب وي ګوري ډیفرنٹ اوډ ان ایون په انتخاب وي لکه ګوري اوکی می کلک کو اوس تاسو ګوري زما دا کومه صفه ده اوله صفه ده کنه دلته نمبر می لیکلي ټول سو صفې دي ما سره پینځه کله چې زه اوکی کلک کوم اوسو ګوري اوله صفه کې هیډر فوټر شته و کچیر دویم صفې ته لاړ شمه شته بیا په درېمه صفه کې شته څلورم صفه کې بیا نشته یعنی احیانا که چیرې تاسو غواړئ دغسې یو کار وکړئ بیا به راشئ څه چل به وکړئ هیډر فوټر ته دی باندې به کلکي او که نه ته داسې نه غواړم زه څه رقم غواړم ډفرنټ فرست پیج صرف اوله صفه دې د نورو صفو سره تفاوت ولري نور تفاوت نه لري اوکې کلکي اوس وګورئ اوله صفه کې هیډر فوټر نشته نورو کې شته اوله کې نشته نورو کې شته که چیرې غواړئ چې نورو کې نه اوسي بیا څه چل به وکړي همدغه هیډر فوټر به کټ کړي د اوله صفحه کې به واچي نور نه به ختم به مطلب مو واغستو نو دا دې دپاره استعمالېږي نو زه راځم څه کوم ورته یم چې نه دا دې داسې دې نه یي ته همداسې صحیح ده دا چې څنګه اوس دی بالکل بله خبر داره دینې لاندې بل لیکلي دي چې سکل وت ډاکومنټ ګوره دا شیان تاسو ته ډېر نه پکارېږي کله کله که پکار شي خو بیا هم معلومات باید ولرې دې په باره کې سکل غټېدو ته ویل کېږي وت ډاکومنټ د دې مطلب دا دی که چیرې زه دا د ډاکومنټ لیکل غټوم دا هیډر فوټر دې مور سره غټ شي که نه صحیح ده او نو اوس ګورې زه چې کله هلته راشم دې هغه ته راشم پیج ته راشم دا لیکلو اندازه څو ده سل ده دا سکل دې څه کوم زیاتوم دلته زه راځم ورته دا دو نه کړه اوکې کلک کړه هیډر فوټر مو سره غټ شو کنه بعضې کسان وایي چې هلکه تا هیډر فوټر سره هېڅ کار نه لري هغه دې ولې سره غټېږي هغه دې نه غټېږي نو ګورې چې زه اوس نه غواړي دا کار پیسي ټپ ته راشي هیډر فوټر ته راشي دې نه کلک لري اوس ګوره هغه بېرته خپل حالت ته ځي دا نور نه صرف هیډر فوټر اوکې کلک کړه صحیح شوه نو که چېرې ته بیا غواړې چې دې سره غټ شي نو بیا څه چل وکړه دلته ورته دا اپشن کلک وکړه مطلب مو واخېستو نو دا مونږ دې لپاره استعمالو بلې لیکلي الاین وت پیج پیج مارجن دا هیډر فوټر نه دی پیج مارجن
کچیر ته دغه ګوره دلته زوس دا فاصله نه ده دا فعلا دې سره چې دی الاین دی چې څومره فاصله دلته ده دا هیډر فوټر هم دی کچیر دا فاصله سدي خو ته نه زیاتوم چپ طرف ته یخي طرف ته صفي زیاتوم ما فاصله زیات ورکوم بره هیډر فوټر هم دی خو ته راځي سره لکه څنګه تاسو سو ګوره مارجن ته راغلم زور تم چې چپ طرف ته نه دی چپ طرف ته فاصله لږ سره زیاته کی دونه فاصله ورکړه هیډر مو سره راغی کنه وکته وای چې یاره دا هیډر سره کار نه لري دا د خپل ځکه هیډر فوټر د خپل ځکه پروت دی بیا به راشي هیډر فوټر ته او دینه به کلک لري کوته الاین تنظیمول تل کېږي منظم کول ته نو اوکې کلک اوسې اوکې کلک کړه هغه بیرته خپل حالت ته راځي هغه وایي خاص ما حدیث خط سره کار نشته دی زه به خپل ځکه ولاړ یم نو دغسې خبره بیرته راځم مارجن ته دا هم بیرته ما 0.15 کومه صحیح شوه او هغه نه وروسته دا نورې اپشن یم چې کوم ځکه ګوتې وهلي دا بیرته کلک کوم اوکې کلک کوم اوکې مې چې کلک کوم او مارجن ته دلته راځم د هغه پیج لی آؤټ ته د دې اندازه هم څه کوم یو نیم سل لکه سل چې بیخي وړه کوي کېده لکه ستاسو پیر پر نه جوړه کړه اوکې کلک کوي نو اوس به بیرته 15 وره خو ته راشي اوس وګورې هیډر فوټر هر څه ټول ورپسې بل موږ سره بیا هماغه اپشن د بیا د پرنټر اپشن چې مخکې مې تاسو ته وویلې ګورې دا پرنټر اپشن دی که چېرې زه دلته بل پرنټر واخلم ګورې تاسو دا لرې کوي دلته راشي دا ساده پرنټر اخلم بلیک اینڈ وایټ تور پرنټر مې واغسته مثال په طور باندې څه کوم یو بل پرنټر ګورم دغه مې واغسته د مثال په طور دا مې واغسته یا بل مې واغسته چې کله زه پیچټپ ته خپل لاړ شم اوس هیډر فوټر ته راشم اوس اپشن وګورئ اوس به موږ ته نورې اپشن ښیي دا څه ګورم مطلب مې واغسته نو هر پرنټر چې تاسو انتخابوئ دغه اپشن شیانو سره تغیر کیږي هغه نو تاسو ارتباط تاسو پورې ارتباط لرئ چې څه رقم پرنټ کوئ همالته ګورئ مخکې ځئ بله خبره دې خواته موږ سره په هیډر فوټر نه وروسته ګورئ چې شیټ په نامه باندې بل اپشن دی موږ سره شیټ اپشن واقعا ډېر مهم اپشن دی اولې لیکلي پرنټ ایریا دا موږ مخکې هم خبرې کړې وې ګورئ لیکل موږ سره 15 ورقې دي که نه نه اوس ټولې 15 ورقې ماته ښیي ته غواړې یو مشخصه ساحه تا ته پرنټ کړي بس اوس یو شي ته وګورئ تاسو یو بل شی په یاد مې شو دا لیکل ګورئ دا که چیرې تا ته دا کېدای شي منظم ښکاره شي دا ما ډېر ښایسته منظم جوړ کړي دي خو که چیرې دا ته پرنټ کړې او هغه کوم کس چې ستا رئیس دی یا عامر دی هر څوک چې هغه ته وګورئ خاندي ستا په دې پرنټ باندې ښکاري چې شي کړي څنګه خاندي اوس وګوره اوله ورق صحیح ده یو څه منظمه ده دویمه دې صحیح ده درېیمه دې صحیح ده څلورمه دې صحیح ده پنځمه دا چې شي دا خو باید لیکل خو باید صحیح په سر کې اوسي نو منځ کې دې چې ته لیکل کړې دا ولې داسې شوي دي دا په دې خاطر باندې چې موږ که ستاسو په یاد دلته د مارجن کې دغه اپشن انتخاب کړی دی هورزنټلی هم موږ ورته ویلي چې دا صفحې هورزنټل خو صحیح ده ورټیکل هم ورته ویلي چې عمودي هم تاسو د صفحې منځ سره وړتم چې نه عمودي سره کار مه لاله اوس وګورې لیکل به بار خپل ورځي ته ځي دا اوس منظم شو متوجه سي و انور خو منظم خو دا منظم شو شیټ کې ګوره دا پرنټ ایریا دي د پاره موږ استعمالو که ستاسو په یاد موږ سره 15 ورقې دي کنه نو زه غواړم چې صرف دغه وروره زیات ماته مو پرنټ کوه دونه ماته پکار دی دوه نه لیکل ماته پکار دی زیات نه دی پکار دې د پاره څه چل کوم راځم چیرته راځم لی آؤټ ټاپ ته راځم کم ټاپ ته لی آؤټ ټاپ یا مینو ته راځم دې باندې چې کلیک کړل ته ګورې یو کمانډ په نوم د پرنټ ایریا مانه کمپیوټر پښتنه کوي چې ته کوم ځای علاقه مند ته نه هغه شل صفو کې تا یو مشخص ځای کوم د چیزې پرنټ کوم زور تم شروع ردل تراشه دې باندې کلیک وکړو سټ پرنټ ایریا ته دا کوم ځای چې ماته ته انتخاب کړی دا ځان سره سټ کا ځین کې وساته په دې چې مې کلیک وکړو اوس وګوره دا ځان سره تنظیم کړ سټ کړ سیو کړ ځان سره اوس کچیر سره ځم فایل ته فایل ته ځم پرنټ راځم پیج ټاپ ته راځم نو اوس ګورې شکل زه دلته وګورم اے دې ځکه اول خو دلته چې انتخاب کوم دلته ګوره زورتم چې ماته څه چلو کا سلیکشن چې کوم ځای ما سلیکټ کړی هغه ځای وګورئ یو دقیقه هم صبر وکړئ زورتم چې دې ټولو کې څه چلو کا اګنور پرنټ ایریا نه یو دوه درې نور ورق نشه زما په خل دونه لیکل مخکې 15 ورقې وکړم اوس دونه انتخاب شوې دي صحیح ده یعنی هدف مې دا کار دې ځینم کولی شو او دې ځینم کولی شو چې موږ یو ځای ورته کورل ته مشخص شوی دی دغه اپشن دې ځینم موږ راوستلی شوې چې دلته راشي دا پیچ ټاپ ګور دې ځینم راوړل کیږي دا پیچ لی آؤټ راځم دلته کلیک وکړه هماغه پیچ ټاپ دی که نه دی کوم نقطه پکې فرق شته نشته پکې دې ځینم کولی شو ګوره هغه اپشن هلته غیر فعاله و خو دلته فعاله دی پرنټ ایریا څه کار کوي پرنټ ایریا مطلب چې کوم ځای ته غواړې تا ته کمپیوټر پرنټ کړي ګوره اوس ما دونه ځای انتخاب کړی دی درې دي که څلور ورقې دا تقریبا درې ورقې کې راځي نو زه دا ځای کموم چې تاسو ته صحیح معلوم شي ما ورته ویل چې یاره ماته دغه تقریبا
سلور لائن یو عنوان دی او دا نور دی لاند ری لائن نو سری نور دی مم پرنٹ کرتا کله چې دا اوکی کلک کما اوکی چې مکلک کو او چې کله ز فایل تراشم اوس غوري پرنٹ تراشم نو تاسو سو غوري امر شې مت خې کنه خې دا کار مو دی جنم کول شو خو دلته غیر فایل د اقز نه به فایل کوي مطلب مو خاصه او کچې تاسو تاسو وای دلته شنه غز نه غواړم ټول زینو پرنٹ کا به دلته بس چلو کې دیس کې او بخې دلته برای شې سټنګ ورته اگنور پرنٹ ایریا اکم ځای چې ما د پرنٹ پر انتخاب کړ هغه نه تیر شه نو اوس ګوره ټول پنځه برخې او داسې هم کولی شئ چې راشي بیرته پیجلاو ته او بیا پیسټ اپ ته راشي دیز کې دا پراپرټیز باندې کلیک وکړي او دلته راشي شیټ ورته شیټ کې ورته دا مشخصه یې لري کا اوس به ټول ته کوي اوکې کلیک کوي کنټرول پی کلیک کوي کنټرول پی باندې پرنٹ پرنٹ هم چې کلیک وکړي اولا ورقه دویمه دریمه څلورمه پنځمه دلته تاسو متوجه یاست یو مشکل دی شیټ کې څه مشکل دی اوس ګوره دا که تاسو پرنٹ کوي او چاته ورکې نو هغه سړی ګنګس کېږي سرګردانه کېږي څنګه سرګردانه کېږي ګورئ دا خو موږ ته معلومات شته چې دا څه شی دی د کس نوم دی دا قلم د کس نوم مربوط کېږي شاګرد نوم سټوډنټ نیم دا د پروګرام مربوط کېږي دا د ډیوریشن مربوط کېږي دا د فیس مربوط کېږي دا څومره چې پرداخت شوي څومره باقي دي خو که د بلې صفې ته سړی لاړ شي دلته هېڅ شیان نشته ورو سړی پرې نه پوهېږي چې دغه اوس څه شی دی دا یې څه شی دی او دا چې ځکه عنوان نه لري او ټول صفو کې هم دا صرف اول صفه کې شته نور یو کس تاته وایي چې وروره داسې چلوکه په دې خاطر باندې چې دا کار مونږ ته اسانه شي د هغه عنوان زه غواړم هر صفه کې تکرار شي صرف عنوان غواړم نو څه چل به کوئ را به شي بیا پیج لیاوټ یا دی ځینې هغه ځینه پیج لیاوټ ټاپ ته برای شي او دلته به پراپرټیز باندې کلیک وکړئ هماغه هلته هما آپشن بیا راغلی شیټ ته برای شي ګوره دلته یو کمانډ په نوم د پرنټ ټایټلس ګوره چیر کلي پرنټ ټایټلس کې بیا لاندې لیکلي را ټو ریپیټ ټاپ کوم راغواړي چې د هرې صفحې په سر کې ټاپ سمانا سر کې ګوره یو کالم دی کنه دې ته کالم وایي داسې یو را ده داسې مونږ ویلو کنه کوم راغواړي زه تم شروع را دلته کلیک به وکړي چې کلیک دی وکړو اوس زه ورته انتخاب وکړ دغه ځای غواړي دغه ځای غواړي دغه ځای او یاد سیم کولای شي چې په دې باندې کلیک کړي تیر باندې کلیک وکړه کوم ځای غواړي ورو دق عنوان زه غواړم چې صرف یو ځکه کلیک وکړه ټول انتخابي کې خوله او بیا تر هغه په دغه آپشن باندې کلیک وکړه ټول آپشن ته وخی یا د سې دم کولای شو ډایرک هم کولای شو ډایرک څنګه ګوره دم پاک دلته چې کلیک وکړو راځه غره چې و انتخاب ګور رات چې راشي لیکل تا تیر غون نه خرازي پرې باندې مخکې ودانه خنه و ګوره نو په دې چې کلیک وکړي هغه ځای انتخاب شو ټول را انتخاب کړو نن وروسته اوکی کلیک کی اوکی چې کلیک وکړو اوس به چی شي وشي به ټول سپو کې عنوان هر صفحه کې د عنوان نه تکرار شي ګوره زه کنټرول پی کیبورډ نه کلیک کوم پرنټس ته سم پرنټ چې راغلی اول صفحه کې د عنوان شته او په دویمه صفحه کې شته بالکل شته په دریمه کې شته او سلورمه کې شته پنځمه کې شته شپږمه کې شته ټول ځای کې شته مطلب مو هغه مهم موضوع کنه و نو په دې شکل تاسو کولای شئ چې یو عنوان د ټولو صفو په سر کې تکرار کړئ د دې نه کار نه کوي ګوره ښه چل به کوئی ځیب پیج لیاو ټاپ ته ال دا به د پیج ټاپ پراپرټیز ته ځای نه ودا سټ کوي پکې بل لیکلی دی ورورا بیا پراپرټیز تل تراغلم دا اصل دلته ویل کیږي خو څونال ته مو راغلی په دې خاطر تکرار مې کړی چې بیا آینده کې تاسو سوال ته پیدا نشي پاک او په نشه کړ کوم کالم غواړي چپ طرف ته تکرار شي کوم کالم ته بل تکلیف کا اے کالم ټو ریپیټ ات لیفټ زما مثلا دا انتخاب کړم دا هر صفه کې تکرار کا خدا تر سوګن کوي اما غي عنوان زیات استعمالي بل خبر دار د نور اپشن شي دی ال تکار کوي څنګه کار کوي زرا زم فایل ته فایل تر اخلم بیا پرنٹ راغلم پرنٹ چې راغلم اوس وګورئ پراپرټیز تر پیسټ اپ تر اخلم پیسټ اپ کې شیټ تر اخلم ما ته وای دلته ګوره دا لیکل چې تاسو ګورئ دلته یو رقم ماته کاری خو کچیر زه ایکسل فایل تلاش دلته بل رقم کاری څنګه بل رقم کاری دلته دا لایو نشته ک نشته دا خالي دا جالي جالي کلام راغان خو ال ته نشته دي کته سو غواړی چې دا دیم دلته راشي ماته مشکل نشته دی پرنټ کې دی اوسی کنټرول پی باندې ما کلیک وکړ کنټرول پی د چراغ لمه اوس دلته نشته نه بي سټ اپ تر راځه دلته شیټ تر راځه دا ګریټ لاین راوړه دا لاین نه دي ګریټ لاین راغل کرانو ان کته ته خخ کاری دا د وخت چې لګره منظم شي نو اوس د سپتن لکه شو منظم شو کنه معلوم شهر کالم یو بل نه جدا شو نو کچیر د بیا خو خنو راشل تر ترور نه دا لري بل دا لیکل چې پرنٹ کوم ګور دا پرنٹ پاره دی ګورخه چې دا اوس تک پرنٹ کیم دا ګریټ لاین سره راځي جوړ سره و کدا د کلیک لري کبه نه راځي اوس دا لیکل چې پرنٹ کوم دا ما سره رنگ دی لیکل تستا ګوري کرنګ اوس رنگ پرنٹ کیږي تر سپینو سي سورس پرنٹ اوس کته چې نه دا د مکمل بلیک اینڈ وایټ شي ما سره دا پرنټر چې دی
رنگ رنگ خراب دی کم دی ضعیف دی صرف دا تور رنگ زیات دی خوړم تور پرنٹ شي تور سپین پدې کلیک بلیک اینڈ وائٹ باندې بلیک اینڈ وائٹ چې کلیک کوو کی کلیک لوگو سره شو دا لوگو تور رنگ و رنگ و رنگ له شو چې وسته دا پرنٹ کې تا ته په دقه شکل باندې پرنٹ کیږي پر تر اعظم تم چې نه صحیح ده بس ما سره پرنٹر رنگ شته دی دا لری موږ اوس پر رنگ ان شاء الله پرنٹ کیږي دا اسکو دا نور تور دی کنه دا تور نه بیا رنگ را ورسلم تا او ورپسیبل کمانډ چې موږ سره دی لیکلي ډرافټ کوالټي ډرافټ کوالټي په دې معنی چې ورو رستا پرنټر ضعیف شوې دي رنگي نه غواړي چې ډېر رنگ مصرف کی غواړي چې کم رنگ مصرف کی ساده پرنټ کی درته نو په دې باندې کلیک وکړه او کې کلیک کړه چې ساده انتخاب کو نوستو ګوره ساده د اواز شین چې ضرورت نه دغه ټول خپل سکی ختمه یې ده هغه ته لري چې کوم شین ضرورت نه پکی نو دینه موږ کلیک لري کبیر ته تم چې نه هغه سیده خپل کوالټي کې سیده بل یو شی د بل متوجه ست تاسو دلته خدای هغه راغلو ماته کالمونه او دا جدولونه خوراغلو راته خو اوس د دې په سر باندې که تاسو پام ولته موږ سره کالم نمبر دی د دې کالم هډنګ وای کنه وای د دې را هډنګ وای کنه وای دا نشته دی که اوس شوقي ویل چې ورور د شل کا زه دا غواړم دا دې ماته په پرنټ کې ریشي څنګه چل به کی شي ته براشي شي ته چراغلی ورته ورور را ان کالم هډنګز دواړه راول ماته را ان کالم هډینګ دواړه وسی اوکے کلیک اوس وګوره ای بی سی او د ادرس سره راغلو اوس به خیا غد پاک شو منظم شو څه صحیح معلومات کی چې دا په کم کالم کې دا په کم کالم کې شو شان شتري بګي صحیح شو که یان خو وخت نو چې نه ایر دا ایسته کدا څو نو راوړي پکې خو دا مر راوړي تاسو د ضرورت نشته خو تاسو ته ویل چې دا د سکی کې به کې دین کلیک لری کو صحیح شو بل خبره ګوره دلته لیکلی مون سره په سیټ اپ کې لیکلی ګوره پیج آرډر دا صفحه چې تاسو مونږ پرنټ کوو سره کوم دی پرنټ شي لکه د سې دی عمودي دی کنه یو دوه درې بیا ری بر لار شي سلور پنځه شپږ د سې دی پرنټ شي کنه اوس ګور څنګه پرنټ کیږي زمونږ اوس د سې دی داون دین اس اور اول برن لاندې راځي بیا نور لیکل چې خي طرف ته شي دا پرنټ لکه څنګه تاسو سو ګورئ ازل د سې چل کوم دا لیکل لګز دی لیکل ډیر و مزه د سې دا ټول انتخاب کړو دوه نسونو لیکل چې ما کړی دا زه ټول انتخاب و ما او دا می کاپی کړو کنټرول سی کنټرول سی څه کار کوي کاپی کوي چې کاپی می کړو د غلط لازم دی کونج کې درې کوم تم دی خو دا غلی کول نه دی خو دا یو کاپی ماته پکار یا به انټر وه یا به کنټرول وی وه ایکسل پروګرام کې کنټرول وی منه پیسټ نو په دې می چکل کو اماغه کاپی ته وی سره کوو اوس وګوره ته اوس وګوره ځکه لا پرنټ کوم پرنټ مخ کې غواړم دا زه وګورم چې دا څنګه پرنټ کیږي دا لیکل ته ماته وخه نو لازم چیرته ویو ټاپ ته ورشي دلته یو کمانډ هم سر پونند پیج بریک پریویو دی باندې چې کلیک وکړو دلته ګوره ما ته خبر وروه داستا ولا صفه ده یعنی بیا دویمه صفه ستا ده دا اول دا پرنټ کیږي تا ته دون لیکل د ګوره شین ما کې شي بیا دا پرنټ کیږي بیا دا پرنټ کیږي ته تین شپږه می صفه پورې پنځه مله شپږه مله شپږه سلو پنځه بیا چل کیږي شپږه می صفه ده دا بیا و ما ته ما سره دې ته سوي داون دین اور اول لاند راځي دا یو ردیف باندې بیا برخیسی کته و چې نا اور دین داون اول بره لکه ګور دا اوله دا دویمه بیا دریمه بیا سلورم دسی وکا بیا څه چل بو کی بیا نورمال تر شي نورمال ته چراغ لی فایل ته بره شي فایل کې بیا راشي پرنټ پرنټ چراغ لی پیش لاو ته بره شي او دل ته دا شیټ کې به دغه ورته انتخاب کی داون دین اور دین داون بره بیا لاند راځه اوس وکي کلیک ګور هغه ردیف بدل کوم مخکې دسی یعنی اول دسی بیا برتل بیا راغله اوس دسی شو اوکی می کلیک کو بیا راغلم څه چل موکو بل تر ازمه اوس ګور چې زکل پیج بریک پریو باندې کلیک وکم اوله صفه زما ده راکنه دوی مدا شوی ده یبینی درې مدا شوی ده سلورمه دا شوی ده پرته می څه چل وکو نورمال تر اغلم فایل تر اغلم او پرنټ باندې کلیک وکو پیسټاپ تر اغلم اور تم چې بالکل ما په خانه سیستم صحیح نه تا کار صحیح شو بل تلته اپشن دی کمنٹ اوس سل ایرور بنام باندې کمنٹس نظر ته ورکی دا شیت تاسو ته چاره ولېګ و ایرور دا ول ولا دی کی کمز کی کوم مشکل ولېګ دا زه څه کوم دا ریکل بیر ته کنټرول زد کلیک کوم په خانی حالت راوړم ګور کنټرول زد دا ملری کړو تر ډیلیټ کولې مې شو خو ما کنټرول زد کلیک کړی آسانو ما په خانی حالت لیکل پینځه ورقم پرې کړل وې دې کې تو ګر کمز کې د سوالي کوم نظر یا کمز کې اشتباهات معنی شوی هغه اصلاح د پاره ماته د نظر ما سره شریک دا اوس مثلا قاضی ذوالفقار ما سره شریک کو ما دا وکړو تل تاسو په دې شی باندې پوه نه شم مثلا
ستم تا اس نیم سمانا ور کی پدی پوینشم غوارم دی کی خپل د نظر واخلم یا ورتم چې دا لګوازی ولي کزه پوینشم سچ کوم دی کی کومنٹ لیکم کومنٹ څنګه لیکم رائټ کلک کوم رازم لته کمانډ پونم د انزرت کومنٹ ګوري دسم کول شي او دسم کول شي انزرت را شي دز کی او بخ انزرت کنه دی هغه کی دی ریویو کی رسمه په خیال باندې تاسو ګوري نیو کومنٹ پنا نو یو شری پدې مکل کمان کومنٹ خپل نظر ولیک نظر شری نو مارتو لیک چی پلیز ولیک فارسی ده باز انګلیسی کوم پلیز رائټ ډاون د کمپلیټ ورډ نوټ شارټ کټس یا شارټ کټ نو مارتل چی مال مهرباني وکا دی په ځای باندې مکمل نوم ولیکا چې دا اس نیم سم معنا ورکړي اس نیم معنا سټوډنټ نه یې صحیح شو دا غزي کې زمانہ زبردار شي دا د څه وکا ځکه چې دا اوس سړی پینو پیږي نو اوس ګوري زه چې کله کنټرول پی و هما پرنټ زما پرنټ چې زما مره دم دی پښتنه کوي چې دا کومنٹ چې چاستا په دې شټ کې لیکلای دی دا د څه رقم چلو کوم وخیم کو نه خیمه ګوره دلته نن دی نن په دې معنی هیڅ مکوا هیڅ مخه و زه تم چې نه دا ما ته وخی خو ات د اینڈ اف شیټ د شیټ په اخر کې به ما ته چې کله زدا پرنٹ کوم احیانا دا ما پرنٹ کې ز کومنٹ هم توجینو خو اخیری ورخ ته چې لاړ شم ګورم الته به ما ته کودلې چې وایي دا مکمل دا شی چا ستا په دې لغت په اړه کې کومنٹ لیکلای دی ګوره اوکی م کلک اوکی م کلک اوس ګوره اول صفحه خو خیر اول شیټ اخیر شیټ چیرته د شیټ خو پنځمه کله شپږمه صفحه کې ګور زمزم اخیر سرته زم اخیر سرته چې زل تراغلم تاسو لته سو ګوري شپږم صفحه کې دلته ماته لیکل دی وای سل ای 1 کې نه دی سل ای 1 یعنی غواله والا خانه کې څه چل شو دی کومنٹ کړه دی چا کومنٹ کړه محمد اسلام صاحب زدا کومنٹ کړه چی چی کومنٹ لیکل کړه دی لیکلی پلیز رائټ ڈاؤن دی کمپلیټ ورډ ناٹ شارٹ کٹ اوم کته خو کچی رس د اپشن تل رکم ګور زه تم چی نن نن پدې مارای څه مکوا او اوس ګره صفه په خوره کښو نو کچیر تاسو دلته از ډسپلیټ اون د شیټ واغستو په شیټ باندې تاسو ته کوي او کچیر تاسو ات د اینڈ اف شیټ واغستو د شیټ په اخر کې او صفه جوړیږي ال ته معلومات ورکړي زه څه کوم نن انتخاب مو ته ضرورت نشته صحیح شو بل خبر دا د دین لاندې موږ یو بل کمانډ دغه وی بیا بدل شو لیکلی سل ایرور از کچیر زه په دې اکسل پروګرام کې وزي کې اشتباه وکم سره کوم اشتباه وکم ګوره اشتباه زه دلته راځم د مثال په تور دا ټول لیکل مې ختم کړو او به ټول لیکل نه ختموم چې لږ لیکل مو سي دین لاند راغم دوه ځای مې سلیکټ کړو سلیکټ کړه مې ډیلیټ کړو دلته راغلم د مثال په تور باندې د دې کې راغلم مو لیکي چې جنوري انکم بیا مې لیکو فبروري انکم بیا مې لیکو مارچ انکم بیا مې اپریل انکم ته ولیکو صحیح شو او بیا مې انکم ولیکو یو چا ماته ولې جنوري فبروري مارچ اپریل مې راځي کنه ماته د پنځه میاشتو ټول عاید د دې زموږ د دفتر یا د کورس یا د ادارې ماته مشخص کې جمع کړه بل تر هغه مې لیکي چې ټوټل اماونت د مثال په تور باندې ټول څومره روپې شو دا مې ټول د سلیکو دون زمس کنټرول بی می کلک بورډ می کچ لکټ شي او مې لیکي جنوري مېش کې مون سره تقریبا یو لک شل زر روپۍ عاید شو فبروري کې تقریبا ټول مون سره یو لک روپۍ شو او مارچ کې تقریبا 90000 روپۍ شو مون سره او په اپریل کې تقریبا 80000 روپۍ په مې کې تقریبا یو لک 50000 روپۍ شو مون سره اوس دا ټول څومره کیږي دلته راغلم مې لیکو مساوي اس یو ایم جمع کراته سوری او بخی اس یو ایم جمع کدارته چی شي جمع کم دسم کول شم دا ټول ورته انتخاب بس تاسو درس نه دی وس کوڅه غواړم هغه کمان باندې تاسو کار کوم چې هغه څه کار کیدا تاسو روسته به وای دا م قوس بند کوم دا ټول پیسې جمع کچی پنځه میاشتې کې موږ څنګه عاید کړه دی پنځه لکاو سلویکس سلویکس کوم عاید کړه دی خو احیانا کچیر یو ځکی اشتباه وشي اشتباه څنګه وشي دلته دې مې انکم په ځای باندې ما چی شي وکړو دلته مثلا یو لیکل وکړو not applicable ya dam uliko ya dal ta formula mana galat ashwa sanga ashwa masavi sum marsuli ke jama kamale da jama ka sahi ashwa biya jama ka da jama ka biya da jama ka sahi ashwa biya da jama ka biya da jama ka aw biya yobal shan galat intikhab shu ahyan
فارمولا غلط شو كان دا پدی منا چې دا کوم فارمولا ته تطبیق کړي غلط ده ځکه هم جنس عدد خپل منس کې جمع کی کنه اوس ګور دا یو عدد یو نمبر دی لیکل دی لیکل نمبر څنګه جمع کی دا نه جمع کی نو باید عدد د عدد سره جمع شي نو اوس کچې زدا پرن کوم ګور کنټرول پی و هم کنټرول پی می کلک کو راغلم دلته پی سیټ اپ کې د دغه ایرور په باره کې مانه پښتنه کې ضرور ته چې کوم ځکه غلطی کړی هغه هغه سره قمتا ته زوخه یو خدای دې سو ګور دالی کل زما هغه بل سفید ته لري اوس کوم دا سفل لینډسکیپ کوم عمودی ده کنه صحیح نه کاری دلته راځم دې هغه کې کوم ځکه وبخې دې کې دا ورته لینډسکیپ انتخاب چې غلی کلم معلوم شي به ګور اوس ما ته غلطی خې کنه خې غلطی خې اوس مانه پښتنه کې چې تاسو دا غلطی وخیم کو نه خیمه سل ایرور از زورتم چی دست چلو که بلنک کم زی کچی مانا غلطی شوی خالی و خالی ده شیمه خیر ده چه شو خالی شو ایچی نکی کتو ده چی نا خالی مخیر خودونو ما تا شف را که چی دلتا اشتبار کرده دلتا ده چی ریش ان ای درش ان ای مانا نات اپلیکیبل صحیح شو اوکی کلک که اوسو گره ان ای رازی دلتا سایش ودار ان ای پدیم دا سید شدا مطلب دار شدا اشتباه شوه دی خوخه خبردار زوایم چې دلته دی اندغه ایرور ریش چې چاته معلومات شي چې ما دلته اشتباه کړی دا ورورا اگر شیخ خپل اشتباه اصلاح کړي سیدا نو زه فکر کوم چې نن ورځ لپاره هم دونه درس بس دا مو سره چې شي مکمل پرنٹ او بخې د پیسټ اپ کمانډونه دا چې دی دا پرنٹ ماغه پرنٹ خبره ده دا پرنٹ پریو ہوتا تھا مگر پرنٹ پریو ہی چھ مخ کی منگا پکی کارو کا داس گورے دا پرنٹ پرنٹ پریو منگتا کی دا کی چھ نشت دی او دا بل کی نور ہم ما مگر اپشن دی چھ منگا مخ کی ویلے مثلا دل ترازم اپشن بن کلک ہم دا پرنٹر ہے دا پرنٹر اپشن من تراوڑی نو دا منگا تاس سرا دن نورزی درس